خندوم مې نو که شعر وکړ نه و شعر دا وکړم نه اوس دا ناصران که په ملۍ پهلوانان دي کاکړان په جلبۍ پهلوانان ناصران که په ملۍ پهلوانان دي کاکړان په جلبۍ پهلوانان دي په روغبړ کې تر اوږو کې سړی پورته مستخیل د کبډۍ پهلوانان په روغبړ کې تر اوږو کې سړی پورته مستخیل د کبډۍ پهلوانان دي ملکان د همسایه میراث ته ناست دي ملکان د همسایه میراث ته ناست دي ملایان مو په ډوډۍ پهلوانان دي ملکان د همسایه میراث ته ناست دي ملایان مې په ډوډۍ پهلوانان دي دوی 80 کروړه روپۍ ترې د کال اخلي دوی 80 کروړه روپۍ ترې د کال اخلي دوی د خپل منځ په بدۍ پهلوانان دي دوی 80 کروړه روپۍ ترې د کال اخلي دوی د خپل منځ په بدۍ پهلوانان دي دغه کوم خلک چې زه تاسو ته ښیم دغه ټوله د دوکۍ پهلوانان دي دغه کوم خلک چې زه تاسو ته ښیم دغه ټوله د دوکۍ پهلوانان دي او د بوري د خلکو دغه صفت بس د بوري د خلکو دغه صفت بس د پښتو شاعرۍ پهلوانان د بوري د خلکو دغه صفت بس ده د پښتو شاعرۍ پهلوانان دي زړه به درته وایم ما خو څنګه یار صاحب ته به شعر وایم بیا په مېلمنو سره هغه وکړم چې راغلی بیا وکړم هغه مې تاسو په خندا کې مې رښټولم راځي اوس په مېلمنو ته ښه راغلی وایم تاسو ولدلی یا د کنداریانو په اصطلاح هغه اوس بار صاحب دا 10 کاله نه دلدلی سبزمې چې دا 10 کاله داسې زمې نه و چې به دوبۍ دا 10 کاله داسې دوبۍ اوس مې عارف صاحب دا 10 کاله نه دلدلی نو اصلوري زه به عارف صاحب ته ووایم که تاسې اجازه یو اکمل صاحب بندیز لګولی وي نو ورسره نشي کولی دی خالي بندیز ښه لګولی څه د تا نصیب خراب و څه زموږ بېغوري وه څه د تا نصیب خراب ده څه زموږ بېغوري ده چې وړم د تور پنجاب ته سپین ګوبیه خوارکیه څه د تا نصیب خراب ده څه د موږ بېغوري ده چې وړم د تور پنجاب ته سپین ګوبیه خوارکیه نو څه ده چې د 10 کاله له کوره منیسټر و نو څه ده چې د 10 کاله له کوره منیسټر و سیګنل لا درکې نسته ښه بوزیه خوارکیه نو غزل درته وایم سلام صاحب وایي په دیګو کې به ګوبی وي موږ به نه یو په کلمو کې به دربی وي موږ به نه یو په دیګو کې به ګوبی وي موږ به نه یو په کلمو کې به دربی وي موږ به نه یو ګندنه به سیلابو وي ځینې وړې د کاکړو به هی هی موږ به نه یو ګندنه به سیلابو وي ځینې وړې د کاکړو به هی هی موږ به نه یو نستوڼي کې بې تروژو وي راټول کړي سنګریار صاحب نستوڼي کې بې تروژو وي راټول کړي په اوګره به ناست کې بځای وي موږ به نه یو نستوڼي کې بې تروژو وي راټول کړي په اوګره به ناست کې بځای وي موږ به نه یو ناصران به له دمانه راواپس سي د ملیو به خرپی وي موږ به نه یو ناصران به له دمانه راواپس سي د ملیو به خرپی وي موږ به نه یو هر مشام به په خندا خندا ویدېږي هر ګیز به یې خوږ چای وي موږ به نه یو او مسخیل به مې په ښار باندې راګټ سي مسخیل به مې په ښار باندې راګټ سي په بران کې بې چړپی وي موږ به نه یو غورني به په سپېدو راځي بازار ته غورني به په سپېدو راځي بازار ته د صدریو بې سرپی وي موږ به نه یو د چنجن له خوا به لمر وي راختلی د زخپیلو بزګروی وي موږ به نه یو د چنجن له خوا به لمر وي راختلی د زخپیلو بزګروی وي موږ به نه یو بابوزي او سلیمان خیل که سره یو سو بابوزي او سلیمان خیل که سره یو سو په تحصیل روډ به خوسی موږ به نه یو سلیمان خیل او بابوزي که سره یو سو په تحصیل روډ به خوسی که دې خوا بده کړه بیا زه خوا به در باندې بدومه ولې مستخیل خوا نه کړه به د ځان خوا به ده صوبا خان به د رخشو په چوک ولاړې د سیخانو بېدوګی وي موږ به نه یو
اراد خان به په چوکۍ کې راته ناست د غاښو به مخرپی وي موږ به نه یو اراد خان به چوکۍ کې راته ناست د غاښو به مخرپی وي موږ به نه یو پښتانه د لر او برکه سره یو سو پښتانه د لر او برکه سره یو سو په ګونډو به پنجابی وي موږ به نه یو پښتانه د لر او برکه سره یو سو په ګونډو به پنجابی وي موږ به نه یو دا خیلي او دا ضعیع که مو کوله دا خیلي او دا ضعیع که مو کوله نړېدلی به بوری وي موږ به نه یو دا خیلي او دا ضعیع که مو کوله نړېدلی به بوری وي موږ به نه یو مصور که منسټر د سپین بوري سو هغه غوندې فشاریانو غوندې الله دې وبخه خو به نه بخې مصور که منسټر د سپین بوري سو دوی بګاټ به چار صدی موږ به نه د مصور یوه نړۍ مننه چې ټول ملګري بیداره کړل ویې خندول د اکمل صاحب دوه شعرونه د اکمل لیوني وایي چې د وطن او قام په شه نه راځي چې د وطن او قام په شه نه راځي ماله د هغه چا نامه نه راځي او هسې مې مه مجبوروه وایزه هسې مې مه مجبوروه وایزه د سپرلي ورځې دي توبه نه راځي فاروق خان عاجز ته